خبردار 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 چې کله مونږ د سحر را پاسو د شپې یا اکثر را پاسو مونږ او تاسو واشروم ته ځو یا داسې بل حاجت ته پاره ځو کنه جی نو کله ما ته اودی کنه نو الله د زړه لپاره دا پیغام ګوره مخکې شیر کې صحیح ده چې کله مونږ تاسو اودی او مونږ تاسو څوک را پاسئ یا په خپل را پاسو نو ایک دم به د کټ نه را پاسئ ګوره ایک دم به د کټ نه را پاسئ سیزدانان اوس خبرې کوي او زما خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د دوانو جهان سردار هغه سوال له سو کاله مخکې دا خبره بیان کړې ده چې کم انسان هغه ایک دم را پاسي نو هغه ته د زړه بیماری لګي دیمه ده چې هغه ته هر هارت اٹیک وته وایو مونږ او تاسو یعنی وایي دې ته هارت اٹیک وشو مړ شو دا دغه وجه ده چې ایک دم دا را پاسي او دا ډایرک په باتروم د لاشي د بل حاجت لپاره لاشي نو دا حدیث مبارک دی ما وتله په دې باندې عمل کول پکار دی حدیث مبارک کې راځي من تمسک بسنتی دخل الجنه وای چا چې زما سنت نه دی په هغه باندې هغه منګولې ولګولې هغه باندې هغه مضبوط ودرېرو دې حدیث مبارک مفهوم داسې کو بیانوم ترجمه نه بیانوم ښه دخل الجنه د جنت ته به دا بنده دا نوجوان د خویندې میندې وروڼه څوک چې وایي زما سنت باندې برقرار زندگی ونیسی او زما سنت طریقه څوک ژوندی کی دخل الجنه جنت ته به داخلو ما څوک وایي جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو چې کله مونږ او تاسو را پاسو نو څنګه څنګه طریقه به کوو کومه طریقه کار کوو چې مونږ او تاسو دغه هارت اٹیک د مسلې نه بچو نو کو اولنۍ طریقه کار داسې دی چې کله ما ته را پاسو په بلستر باندې داسې خوښکله ما ته لکه په بلخ باندې ملاسي که نه په کټ کې دغه شله دی خوښکله مرادار را پاسو سترګې وغاړه خوښکله مرادار داسې طریقه به کوو کو خوښکله مرادار داسې سترګې عمرو لږ معمولی ښه ډېر نه ښکلې معمولي داسې دغه کوچي دا سترګو دغه دا خوبوالی وتفتیرانه بیا به ښکلې مزدار کټ کم لاسي که نه بیا به ښکلې مزدار را پاسې خپې به لاندې ځوړندې کړي او داسې درې څلور منټه به ښکلې مزدار کښېني د هغې نه بعد د بیا قضای حاجت ته دي یا کم زګی دی د شپې په مثال کې تاسو کار د هغه زګی ته ور دي نو کوشش کوه که په مثال کې قضای حاجت ته دینی واشروم ته دي یعنی باتروم ته دي نو ځان سره موبایل بیټری یا دغه شاء الله رڼا د خامخ د ځان سره وړه کیدی شي چې ته د راولېدو خطر تا ته راشي مخې ته کاڼې مخې ته کاڼه وي مخې ته دړه وي داسې نو سیزونو تاسو ته راتللی شي یعنی نقصان تاسو ته میلاوېدی شي نو کوشش وکړه خو ښکلی مزدار په کټ کې کېناستي خو ښکلی مزدار رڼا راواله لاشه باتروم ته خو ښکلی مزدار نه وځه خپل حاجت پوره کړه دغه نه بعد واپس راشه بیرته واپس په دغه طریقه باندې بیرته واپس سمله نو کوشش کوو که مونږ تاسو په دې خبرو باندې عمل وکړو نو انشاءالله امید لرم چې مونږ تاسو به د نقصانات نه بچ شو الله دې مونږ تاسو له په دې ویډیو باندې عمل توفیق نصیب